Hello, everybody. Welcome back. This is Arsalan Shirzad, the director of Perfect English Plus. Today, we are going to talk about simple present tense. ग्रान दोस्तों नंदे ज़माने हाल सादा या हम در مورد زمان حال ساده صحبت میکنیم. بیاین ببینیم که زمان حال ساده چی را میگن. Okay, before we start the lesson, if you didn't subscribe the YouTube channel, please subscribe our YouTube channel for more notifications. ګرانو دوستانو که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړي نو هیله ده چې چینل مو ځان سره مو سبسکرایب کړئ او د زنگوله را هم فشار بدین تا از درس‌های بعدی ما آگاهی پیدا بکنه. بیایم ببینیم دوستان عزیز که در زمان حال ساده ما قبل از اینکه مثلا تعریف و یا هم در مورد استراکچرش بفهمیم و یا هم درس بخوانیم بیایم که بعضی موضوعات برتان قبلا برتان معرفی بکنم. ګران دوستانو مخکې له دې نه چې موږ د زمان حال ساده ته راشو نو تاسو ته زه یو څو موضوعات غواړم چې پوه کړم او تاسو ته درس درکم چې مونږ په زمان حال ساده کې هغې سره ډیر کار لرو. شماره اولش که هسته سابجکت. سابجکت به معنای فاعل است دوستای عزیز. گفته که the doer of an action is called subject. کننده یک کار را فاعل گوین. یعنی څه دوستانو؟ یعنی هر هغه څوک چې یو کار تر سره کوي هغې ته مونږ څه وایو؟ فاعل وایو. دوم هست دوستای عزیز ورب به معنای فعل. دویمه ورب ده فعل ته ویل کیږي. مونږ فعل څه رقم ته تعریفوو. Verb is a word which shows state or action. فعل کلمه است که حالت یا عمل را نشان میده. یعنی څنګه فعل چې دی مونږ ته عمل و یا هم یو حالت را ښیي. لکه څنګه کم یعنی راتلل، آمدن، buy یو چی چې اخلی. لکه په بازار کې for example let's suppose I'll give you an example. Let's suppose I want to buy a pen. زه غواړم چې یو قلم واخلم یعنی خرید کړم. buy خریدن. go رفتن تلل یو ځای ته چې ځې. ما میخوایم که for example I want to go there. ما میخوایم آنجا بروم. زه غواړم چې هلته لاړ شم. know یعنی دانستن، پوهیدل. I don't know you. زه تا نه پیژنم، ما تو را نمیشناسم. خب دوستای عزیز سومش که هست تکمیل کننده و یا هم کامپلمنت است دوستای عزیز. گفته که a word or group of words which completes the meaning of the sentence is called complement. کلمه یا گروپی از کلمات که معنای جمله را کامل می سازد به نام تکمیل کننده یاد می شود. گران دوستانو هغه ټکی، هغه کلمه و یا هم څو کلمې دي چې د جملې په آخره کې مونږ استعمالو او د جملې معنا ورسره مکملیږي هغې ته مونږ کامپلیمنت و یا هم تکمیل کوونکی وایو. راځئ تاسو دې په مثال ته راشئ. He works in a bank. او در یک بانک کار میکنه. هغه په یو بانک کې کار کوي. دا څه معنا لري؟ یعنی هغه سړی په یو بانک کې کار کوي. که چیرې مونږه he works اگر ما تا he works بیاییم یعنی works چی هسته؟ فعل هسته. یعنی ما یه سابجکت داریم، فعل داریم he works، اما تکمیل کننده را چی نمیکنیم؟ ذکر نمیکنیم. مونږ که چیرې کامپلیمنت ذکر ونکو نو زمونږ جمله چی ده؟ نیمګړې ده، یعنی نه تکمیلیږي، نه مکملیږي. You are living in Kabul. تاسې په کابل کې ژوند کوئ. شما در کابل زندگی میکنید. که چیرې مونږ داسې وایو چې you are living تاسې ژوند کوئ څه معنا لري؟ یعنی معنا مکمله او مفهوم مونږ ته دا جمله نه راکوي. You are living. مونږ مجبور یو چې تکمیل کوونکی ځان سره څه کول استفاده وکړو. ګران دوستانو مخکې له دې چې په سټرکچر شروع کوم تاسو ته د آبجکت په هکله هم وایم چې د کامپلیمنت او آبجکت ترمنځ څه داسې خاص ډیفرنس و یا هم دغه نشته دی. یعنی څنګه درته وایم چې لکه مونږ کامپلیمنت چې وایو جمله پې مکملیږي. آبجکت هغه وخت کې مونږ ذکر کوو کله چې مونږ په جمله کې یو فعل اجرا شوي. لکه زه تاسو ته وایم چې I study English. گوری study خپل یو کار تر سره کیږي. یعنی study چی میشه؟ یک درس ما میخوانیم. I study English.
فرق بین آبجکت و کامپلمنت چی است دوستان عزیز؟ کامپلمنت تکمیل کننده جمله است که کدام کار اجرا شود و یا هم نشود. اما آبجکت کی است؟ وقتی که یک فعل اجرا شود. for example I study English، یعنی ما یک کار انجام میتم، انگلیسی آبجکت ما میشه. اگر ما کار انجام بدم و مفعول نداشته باشم پس جمله ما معنا و مفهوم نداره. خب دوستان عزیز بیاین سر structures، سر ساختمان زمان حال ساده. د زمان حال ساده structure دی لکه مونږ وایو subject plus verb plus complement، یا داسې مونږ دوه رقم افارمیټیو لرو، دوه رقم افارمیټیو سټرکچر لرو ګران دوستانو. یو دی چې مونږ فعل سره یا مونږ فعل سره یا ورب سره اس ای اس آی اس ورکو، او بل هغه دی چې مونږ ور سره نه استفاده کوو. ما دو نوع افارمیټیو جملات داریم دوست عزیز. یک جمله که ما اس ای اس و یا هم آی استفاده نمی کنیم و جمله دیگر که ما اس ای اس و یا هم آی استفاده می کنیم. Interrogative form است do does plus subject plus verb plus complement. Negative form subject plus do slash does slash not plus verb plus complement. Negative interrogative form do does she subject not plus verb plus complement. For example I come to school every day. زه هر ورځ مکتب ته راځم. من هر روز بر مکتب د مکتب می آیم. Do I come to school every day؟ آیا من هر روز به مکتب می آیم؟ آیا زه هر ورځ مکتب ته راځم؟ I do not come to school every day. زه هر ورځ مکتب ته نه راځم. ما هر روز مکتب نمی آیم. Do I not come to school every day؟ آیا ما هر روز مکتب نمی آیم؟ خب دوستان عزیز بیاین سر موارد استعمال زمان حال ساده صحبت کنیم. راځي چې د زمان حال ساده یوسیج ته یا موارد استعمال په حق له وغږیږو. اول دا ګران دوستانو simple present tense موږ څه رقم تعریفو is used to show habitual action. Habitual action is an action which is done habitually. یعنی دیو چه عادت په حق له خبرې کوي. زمان حال ساده برای بیان نمودن عملهای حساب مثلا معمولا که یک کار انجام میده. به طور مثال عملا یک شخص یک کار انجام میده. به طور مثال ما میگیم که we come to course every day. yeah? For example نور drinks milk every morning. ګوري ښه دلته یو سړی یو عادت لري. څه عادت لري؟ هر سحر شیدې اسکي. صحیح ده کنه؟ میبینید دوست عزیز نور drinks milk every morning. میگه شخص هر صبح چی میکنه؟ شیر می نوشه. یک عادتش است. یک نور داریم. when simple present tense is used to show habitual actions it is usually followed by adverbs of frequency. Adverbs of frequency are those which shows the repetition of an action. For example always, often, usually, sometimes. دوستان عزیز وقتی که یا هنگامی که ما در مورد عادت یک نفر صحبت میکنیم در اونجا ما میتونیم که از قید زمان استفاده بکنیم. مونږ ګرانو دوستانو چې کله هم د یو سړي یا د یو چا د عادت په هکله په زمان حال ساده کې خبرې کوو نو هغلته مونږ د اډورب اف فریکوینسي یا هم قید د زمان نه مونږ نه کار اخلو. لکه څنګه قید زمان always. ګورئ ښه I always play football. I usually play cricket on Fridays. زه معمولا د جمعې په ورځو باندې کرکټ لوبوم. دا ماته څه ښیي؟ یعنی دا ماته د زما د کار زمان یا وخت ماته ښیي. درست است دوست عزیز؟ بیاین دوست عزیز یک یادداشت اینجا یک مثال داریم. فار ایگزامپل I'm always in the library. زه همیشه په کتابخانه کې یم. ما همیشه در کتابخانه هستم. She often washes the dishes. هغه کله کله کاچی مینزی. بیاین ببینیم دوست عزیز که صفحه بعدی ما گفته simple present tense. البته اینجا اسمش ما اشتباه شده رو شما درست کنید مشکل نداره. is used to show general fact. حقیقت امور نشان میده به دو نوع هسته. گفته زمان حال ساده برای بیان حقایق واضح و روشن به کار می رود. به طور مثال احمد زبای احمد یک پسر است. یک موضوع معلوم دار است. God is one. خداوند یک هست. خدای تعالی یو دی. The earth moves around the sun. ځکه د لمر چاپیر یا گیر چاپیر تابیگی یعنی زمین در گرد آفتاب چی میکند؟ دوره میزنه.
خب دوست عزیز یک یوسیج دیگه داریم گفته is also used to show a planned future action یعنی زمان حال ساده همچنان برای بیان عمل پلان شده در زمان آینده استعمال می شد. تاسو ګران دوستانو تاسو وایم چې مونږه د لاندې آینده په حق له هم مونږه چې کله وړ پیش بینی وکړو کنه یو د شي په حق له مخکې نه څه خبر وکړو هغه د یو سپیسیفیک یا مشخص وخت زمان په چوکاټ کې لکه وګوره I go to Kabul tomorrow لکه ځکه چې we finish the class next week she comes here tomorrow for example زه وایم چې the class starts at 8 o'clock next Monday صحیح ده کنه لکه مونږ چې د لنډې آینده په حق له هم مونږ کولی شو چې مخکې په زمان حال ساده کې جملې جوړ راځئ ګران دوستانو مونږ د قوانین ته راشو چې په زمان حال ساده کې مونږ څنګه اس څنګه ای اس څنګه آی ای اس ورکوي شو verbs ending in s double s sh ch o x z takes es verbs ending the letters takes only s okay چې کله زمونږ هغه افعال چې په اخره کې اس راشي ډبل اس راشي سی اچ راشي اس اچ راشي او راشي ایکس زی راشي د سره مونږ څه استفاده کوو ای اس استفاده کوو مونږ لاندې مثال ورکړل ان شاء الله تاسو او دا غیر دغه نه مونږ اس ورکو لکه څنګه راشي دوستای عزیز هنگامی که فعل ما با سی اچ خلاص شوه با اس اچ خلاص شوه با دبل اس خلاص شوه با اس خلاص شوه با او خلاص و یا هم با اکس و یا هم با زی تمام شوه ما در آخر از او فعل چیم اضافه میکنیم ای اس اضافه میکنیم به طور مثال she watches the TV every day she washes the dishes اوکی یا نوت لرو ګران دوستانو بعضی دوستا بر ما میگه که ما چی وقت آی ای اس اضافه میکنیم بعضی دوستان مونږ ته وایي چې مونږ کله آی ای اس یو فعل ته ورجمع کوو ها دوستانو ګورئ دا سټډیز چې راغلی احمد سټډیز انګلیش ببینید دوست عزیز گفته احمد سټډیز انګلیش ایوری دی هر او فعل کې به وای خلاص شوه درست است هر هغه فعل چې به وای ختم شي مخکې له وای نه که چیرې یو بې صدا ولرو یعنی مونږ بې صدا حروف پیژنو کنه لکه مونږ درې نوع یو صدادار ده یو بې صدا ده یو نیمه سردار ده هر هغه ټکی هر هغه فعل چې په وای خلاص شي مخکې له وایه مونږ یو بې صدا ولرو څه کوو وای په آی تبدیلو وای را به آی تبدیل میکنیم و ای اس اضافه میکنیم به طور مثال ما کلمه استدی را میگیم استدی احمد studies English every day استدی به وای خلاص شده و استدی ببینید به وای خلاص شده قبل از وای چیز آمده یک بی صدا آمده از خاطر وای به چی تبدیل میشه به آی تبدیل میشه ای اس اضافه میشه خب دوست عزیز خدا کنه که درس امروزی قابل پسندتان یا مورد پسندتان قرار گرفته باشه تا درس های بعدی به خداوند بی نیاز و بی همتا میسپارمتانه نظر به خواست شما عزیزان تاسو دوستانو تاسو د غوښتنې مطابق مونږ په دا درسونه پس لدین ان شاء الله په پښتو کې هم تاسو ته وړاندې کوو او ولادیو کې چې تاسو د خوښي وړ وګرځي ګران دوستانو تر بیا په لوی الله مسپارم او خو وخت ولري د الله په امان